سلامونه قدرمنو لیدونکو، زه وږمه سبا امیر نن د یوې ځانګړې مرکې سره د سکایپ د لارې نه د یوه مسافر سره د یوه ځوان سره چې غنمرنګ محمدي نومیږي او د اتریش په ښار کې را مسافر شوی دی، د وطنه لرې، د مور له غېږې نه لرې، د زړه خواله به ورسره وکړو. تاسې له ما سره واوسئ، وګورئ. ټوله دنیا وایي چې اروپا رنګینه ده، نو نن به وګورو د یو مسافر له خولې نه چې رنګینه ده او که نه ده، که پیکه رنګ لري. ستړی مه شئ غنمرنګ محمدي، د ما خپرونې ته ډېره مننه چې تا زما خبره ومنله او مرکې ته حاضر شوې. السلام علیکم. وږمې خورکۍ، ستا ته او ستا د یوټیوب چینل د لارې ستا ټولو مینهوالو ته سلامونه او نیکې هیلې، په دې هیله چې ټول به روغ او د صحت جامې په بدن وي. څنګه ده د مسافري شپې ورځې څنګه دي؟ کې تېرېږي؟ بلا شکر دی، بس ژوند دی، روان دی. او طبعا چې د وطنه سړی لري، که هر څومره دلته سهولت یې، هر څومره ژوند راحت کې، خو بیا هم د کور، مور او فامیل ارمان سړي له ورځي. بلکل. څو کاله کېږي چې راغلی؟ زما تقریبا دغه 1.5 کال شاوخوا برابرېږي. کوم کال باندې راووتې له وطنه؟ دغه د نوي نظام په راتګ سره به زه له هېواده بیا راووتم او اړ شو چې راشو دې خوا. تقریبا کال. څنګه وو د لارې سفر کیسه راته وکړه؟ په اسانه باندې راغلی؟ څنګه لکه نور چې په تیاره کې کېناسته، ته په کومه تیاره کې کېناستې او دستي په اتریش کې کښته؟ نه، موږ دغه له افغانستانه تر دغه ځای دغه ستړی مزل دا موږ په خپلو پښو باندې کړی دی او غیر قانوني راغلي، یعنې قاچاقي دغه هېواد ته رارسېدلي. کیسه به درته شروع کړم چې لومړی له څه وخت چې له ننګرهاره روانېږې کابل ته به راځې، له کابله بیا د هلمند نیمروز ګاډي دي، هغې کې بیا له هغې ځای راځي نیمروز ته. له نیمروزه بس بیا نو هغه د کړه او ډک سفر بیا شروع کېږي چې له نیمروزه بیا بلوچستان، پاکستان خاورې ته راوړي. دغه ځای کې ډېر مشکلات، ډېرې ستونزې دغلته وي. که زه راته ووایم چې هغلته چې راځې څه وخت راته قاچاقبر وایي چې دا لارې ډېرې اسانه دي او زه به دې داسې ویسم. یعنې پښتو کې متل دی چې غر درته غوښه کړي او سیند درته ښوروا کړي. خو بیا څه وخت په دې لارو باندې را روان شي، بیا نو ستا هغه خپله دغه څوک چې تا راوړي دا د قاچاقبر خبره بیا نه مني، نو ستا به بیا څه ومني دوی. بیا یو رقم خولۍ وي، خولۍ راله راکړلې، عینکې وي، هغه هم واخیستلې. موږ ویل دا څه لپاره دي؟ څوک چې زما دغه خبرې اوري هغوی ته بیا پته لګېږي څوک چې نیمروز را روانېږي، چې دا لاره کې ستاسو په کارېږي. موږ نه خبر، خو یو رقم لونګکې هم راکړل، دی هم وایي سر نه تاو کړئ. بس یو ځای ته په زرنج کې راوستلو، ښکته یې کړو، سکندرې غوندې کورونه وو. له هغې ځای بیا یو چا ته معرفي کړلو چې دغه سړی به تاسو ویسي. هغه ډاکسنې وي، یو رقم ډاکسنې وي، شاته دغه یې نه لرل، باډي تشه باډي وه، هغې کې بوشکې وي او یو څه بل څه دغه وو. دې کې مخکې سیټ کې هم 2 نفر کېنول، شاته سیټ لرلو، هغې کې 4 نفر کېنول، بیا 4 نفر یې لاندې د خپو کې ورته کېنول، یعنې یو بل ته داسې مخامخ. شاته چې و منځ کې نفر یې داسې ودرولو، ودرېږئ. اغلب ګمان باندې 18-20 نه ډېر نفر وو. هغې چې ودرول وایي کېنئ همداسې. یو دم چې کېنولو، څوک چې بغل ته وو هغه بغل ته پاتې شو. خپې خلکو مثلا شاوخوا خپې ویستلې د ګاډي نه، باډۍ باندې خپې کېښودلې او نور منځ کې هم خلک کېناستل. نور مازدیګر ټیم و چې ګاډی را روان شو له نیمروزه، خو ډېر یو غټه دښته ده د نیمروز. دې کې را روان یعنې د شپې تقریبا 1 بجه وه چې موږ د بلوچستان مرکز ته سرحد ته راورسولو. دغلته یې موږ ته وویل که شپه دغلته کوئ خو هم خوښ هم که نه چې د شپې هم ویځو. موږ ویل صحیح ده، موږ دلته شپه نه کوو، ځکه دا ډاک دلته څوک شپه کوي. بس هغې ځای نه بیا ګاډو کې نورو ډاکسونو والا ته یې ورکړلو، هغوی له هغې بلوچستان نه را روان کړلو، تر ایران باډره پورې راوړلو. نو لاره کې یو ځای راځي چې هغه د شګو غر دی، ټوله شګه ده، مزل پکې نه کېږي. ګاډي والا موږ ته وویل چې ته دې ځای کې تاسو ټول ښکته شئ، پیاده راځئ. نو اول ځل چې دغه رقم یو سخت مزل سره زه مخ شوم، یعنې دومره دا شګه کې مزل. بلې معلومه او چې ستاسو خطر او ستونزې شروع شي درته د دغه ځای نور د ژوند خطر شروع شو. دغلته بیا یو ډله راووتله، هغوی ویل چې موږ
طالبان یو بل ډله راووته هغې بل نوم اخیستو یعنې په دغه چل لاره کې خلکو نه پیسې اخیستل کېدلې داسې بیا ګاډي نه ښکته کړو قطار یې ودرولو څوک په یو بانه څوک په بله بانه خو بس پیسې واخیستلې بس هغې ځنم بس خدای په خیر سره راویستلو هغې ځنم رالو مخ دې خوا بیا څه وخت چې ایران ته راوختلو دغه ځای بیا ټول نه ډېر سخت ځای دغه ځکه چې موږ ډېر پیاده مزل دغه ځای کې وکړلو یعنې بیا یو غر ورته وایي مشکل غر په نوم باندې دغه غر ته ختل یو لوی غضب وي دا غر ته ختل په یو څو بلا خو زه لږ ښه سړی وخیږي اسانه دا غر نه ښکته کېدل دا بیا ډېر لانجه په دې باندې چې دلته د دې ایره مې چې سړی ونه کلیږي دغه ځای کې ونه ولیږي خو زه دغه ځای کې د غر په سر مشکل غر په سر باندې موږ کېنولو ویل صبر وکړئ چې دغه ایراني پولیس چې دي دوی نه پوهېږم څو بجې وو خو دې وخت کې دوی دا د ډیپټي ټیم ختمېږي بدلېږي دغه وخت کې موږ تاسو بیا وباسو موږ صحیح ده بس یو رابلد چې و دوی ته رابلد وي دا لاره کې چې څوک راوړي یو د یو غر په سر ناست موبایلونه یو کم موبایلونه ورسره وو بل چې ته ناست وو بس خبر به ورکولو چې مثلا هغې به کته دوربین کې چې دا پوستې نه دا پولیس څه وخت بدلېږي خو هماغه و چې یو څه وخت وویل چې بس پولیس بدلېږي تاسو باید ځانونه ورسوئ دغه ځای کې خو بس په یو مشکل باندې د مشکل غره ښکته څنګه چې نوم یې مشکل دی همدا رقم غر مشکل دی له هغې ځای بیا ښکته شولو روان بیا یو ناو غوندې راځي ویل دې ناو کې به تاسو منډه وښئ تقریبا 20 دقیقې 15 دقیقې منډه ده ځکه چې ایراني پولیس هم که وګوري دوی در باندې ډزې کوي نو مجبور چې منډه مو والی وی هغوی دغه کې موږ منډه وواله څه وخت چې یو ځای پورې رالو بیا راته تاسو همدغلته کښېنئ موږ تاسو پسې ګاډي راولو دې ځای نه موږ تاسو وباسو وړو خوابګاګانو ته وړو بیا ماښام ټیم و چې هلته ګاډي راړه څه نه وي هغه یو رقم دغه کورلا غوندې ګاډي موږ یې مخکې سیټ کې 2 نفره کېنول چا به چې پیسې ورکولې لاره کې مثلا هغه به یې مخکې سیټ کې تنها کېنول د پیسو په زور باندې نور به شاته به 2 نفره 4 نفره به شاته سیټ کې کېنول سیټ نو شاته سیټونه ته لري کړي او 4 نفره به کېنول 4 نفره به 2 نفره به خپل کې ته دلته کېنول په ته دې په خپل کې کېنول یعنی شاته سیټ کې به 8 نفره کېنول دي بس به 400 پاد شو به ډاله کې اچول دوه بو کدري بو زموږ 4 نفر ملګری په ډاله کې واچول دوه سیستم لول دوه سره خوا کې سم رقم مقصد هغه تا هغه ځای نه روباسي خو ګاډي مزل کولو هو یو ځکه ملګری مو ته شاده خانه ډاله ډزول د خدای لپاره لګودريږي چې دغه ځکه چې دغه لاندې د موټر سره سلنګسر دی دا چې ګرم شلو نو دا الته چې ملګری وو نو ګاډي کې هیڅ شم نو مثلا نه ټیر وسم نو هغه ځای ډیر ګرم شوی هغه سوځول چې تاسو خیر ده لګودريږي چې موږ یو چی راکې چې موږ د ځان لاندې ورکو دا بيخي دا اوس په نوره ګرم شوی د موږ سيزي نو موږ سره خلونګي لونګه کو نو تیار بس هغه واخیسته په کو یو سبل سم هغه ګاډي په هغه کې سټي نو شاته هغه ځای کې مرواچو موږ ول زوس مجبوری ده نو تاسو باید سخت تیر کړئ او موږ خپلم یعنی دومره حتی د خپل په سر باندې سلور نه پره شاته سیټ خو کې نول دا یعنی ډیره سخت ده کوم ملګری چې په دې لار راغلي دي هغه ته هغه سخت شوریات کې ژوند اګه د شوانه روز چې تاسو تللی او سفر هم کوو د اوبو د خوراک امکاناتو کنه بالکل لکه روزه مو نیولې وه تر دغه ځای پورې خو موږ سره اوبو دا شی نه وو ځکه چې د څه چې موږ هلمند نه را روانېدلو نیمروز نه نو ځان سره مو یو بسکټ او یو سبل سره اخیستی وو په نیمروز کې یو کاربل دغه بر مې یاد وته هلته موچیانو لاره کې د غلو د ویري چې مثلا څوک رانه پیسې وانخلي د هلکانو پیسې دي بوټان به شکول موچیان ورته د میس کې وته کېښودلې دلته ځینې موچیان به وو هغې به چې مثلا سړي پام به بل بله شو دې به ورته بوټان همداسې وګنډل زموږ څو ملګرو سره همدغه رقم شوي وو بوټان به ورته همداسې وګنډل میس کې به ورته پیسې نه کېښودلې بیا به چې هغې یو ځای پورې راغله چې ځان ته به ډوډۍ چې اخیسته بوټان به وسړل بوټان کې به پیسې نه وي نو دا یو دا یو بیل یعنی په دغه لار باندې راتګ بی نهایت ظلم دی چې انسان له ځان سره کوي څوک چې راوړي یا در باندې زړه نه خوږي کلاره کې پات شوې کار در باندې وشو هغه در باندې زړه تابانو ځکه ته پردې بچي هغه له پیسې ورکړي هغه ته رسي بیا د شپې یو ځای ته یو کور ته ویلو کور نو د یو دا ګډې چیلن یو شی بل شی مازه کې د سی نو پته لګي دا به سره کم ځای خو بی نهایت هغه ځای ډیر خراب وي او کم خیمه به وهلې وي
دې کې به خلک اوسېدل. ډېری هلکانو موږ پوښتنه وکړله چې هغه چې زموږ 1 میاشت هغلته کېږي، چا به زموږ 2 میاشتې هغلته کېږي. نو موږ هم ډېر وارخطا شوو. موږ ویل دغه ځای کې څه رقم ژوند کېږي، ځکه هلته خو ټول بیا د ډېر مافي سپین درته ګرځي، چیلۍ هم درته ګرځي، دا خو د دوی ځای دی که نه، غوجل غوندې وه. نو هغې ویل چې والله همدغه ځای دی، نو دغلته باید واوسېږئ تاسو. ولیدلې تاسې احساس کوو په هغه وخت کې پښېمانه وې که نه چې ته په همغه ساعت چې راوتلې د دې سختۍ سره مخ؟ زه یعنې ما راته مخکې وویل چې قاچاقبر چې سره ته وایي مثلا ډېر سره ته وایي چې والله لاره ښه ده او دا دی، خو بیا چې څه وخت سړی را روان شي، بیا چې دا سختې وګوري، بیا هم سړی ځان ته مثلا خپل ځان ته پښېمانه وي، هم هغه چا چې را روان کړی هغې ته سړی غوسه وي چې هلکه تا خو ما ته داسې خبره نه وه کړې، مثلا ته به ما داسې ځایونو ته بوځې. خو بیا هغې یوازې همدا یو خبره کوي چې مثلا دې خلکو سره زموږ زور نه رسېږي، ځکه موږ دا لار مثلا نیمروز خلک دې په ایرانیانو خرڅوي، ایرانیان دې بیا په ترکانو خرڅوي، ترکان د دې خوا مثلا هلته په ترکیه کې نور خلک دي هغه دې په نورو خرڅوي. یعنې ته تر څو را رسېږي دې ځای پورې تقریبا 4 لکه یو مسافر چې یو لاروی چې راځي غواړي اروپا ته راشي، لکه څو لاسه خرڅېږي؟ دا 1 لاس 2 لاسه 10 لاس؟ دا په نیمروز کې یو ځای مثلا نیمروز پورې یو سړی راوړي، نیمروز نه ایران کې بل سړی، بیا ایران کې چې دی ایران کې ځای په ځای څو ځای نه دا خرڅېږي، مثلا تر سرحده پورې 2-3 ځای دا خرڅېږي، یو سړی اخلي بل یې اخلي بل یې اخلي، بیا څه وجه دا ترکیې ته راوړي، ترکیې کې مثلا کردان دي هغوی اخلي دوی تر څو استانبول پورې دوی راوړي. یعنې تر دغه ځای پورې بیا دې خوا چې دی ترکیې ته چې راځي، یعنې ټول لارو کې ته خرڅېږي، تا ما یو سړی نه راوړي ځکه سړی تا سره نه وي، هغه دې په یو خرڅوي، دا دې په بل خرڅوي، دا هر ملک والا دې اخلي. تاسو ما ته د لارې د ټلیفونه رالېږلي دي، اوس به لکه د دې لیدونکو سره د لارې د سختۍ کیسې دې وکړلې، هغه کلیپونه به نشر کړو او بیا به راشو بېرته مرکې ته. نه ویډیو کو وسیله ده کومه ما راوړه کنه ما چې قال څه شو دی ایره نیول انټرنیټ راوړه چې راوړم خو دې نور دې په دې مونږ زدا ته بیا خیر ایټالیا کې درلې یو دې انټرنیټ سلام ایران کې ته قلاره فاتح نه غوډه وسیلو زه نه غره پاتې غنمرنګه کلیپونه خو خلکو ولیدل، دوستانو ولیدل، که داسې په څو ټکو کې راته ووایي چې په ترکیه کې د ترکانو سره کوم برخورد سره وکړه، هلته څنګه راتېر شولې، کشتۍ کیسه راته وکړه، په اوبو کې بیا همداسې هغه نورو ځینې اروپایي هېوادونو ته تر اتریش ته راورسېد. ښه، له ډېرو سختو له ډېرو تنګو کړاوونو وروسته موږ ترکیې ته راورسېدلو. بیا ترکیه کې موږ پولیسو ونیولو، ترکیې پولیسو ونیولو، هغوی ویوړلو، بندیان یې کړو، تقریبا 15 ورځې پورې زموږ کور موږ نه خبر نه وو چې دا خلک کوم ځای کې دي. بیا د خدای رحم و 15 ورځې بعد هغه پولیسو موږ ایله کړلو، د یونان په مرز کې موږ پرېښودلو. د یونان د مرز نه بېرته موږ بیا استانبول ته لاړو، هغې ځل قاچاقبر سره خبره وکړله، تقریبا 4 دفعې د یونان په لاره باندې زه راغلم، پولیسو به ونیولو، بېرته به ترکیې ته ولېږلو. خو بس په 4مه دفعه تقریبا 5 شپې موږ د یونان نه د ترکیې نه تر سربیې پورې، یعنې یونان کې 5 شپې پیاده روي وکړله، هغې نه بعد بیا موږ یې راوستلو سربیې خاورې ته. یعنې په دې لاره کې موږ دومره تنګ شوي وو موږ چې خدای پاکه دا کیمپ ورسره خمځې چې موږ ورشو ورته، ځکه 5 شپې په ځنګل کې مزل کول دا ډېره سخته ده. له هغې ځای وروسته سربیې ته چې رالو، بیا ځینې ویډیوګانې وې چې موږ وکړلې د سربیې په کیمپ ته چې هلکان رالو، څومره خوشحاله وو بیا دغه ځای کې هلکان اتڼونه کول، یعنې چې ډېرې سختیانې تېرې کړې. دغه ځای نه بیا نور راحت شروع کېږي. که دغه ځای کې تاسو د سربیې یو ویډیو مې درلېږلې وه، کیمپ کې هلکانو اتڼ کولو، که دغه ځای کې بیا تاسو هغه ویډیو واچوئ. دوستان به دا ویډیو ګوري. دوستانو تاسو ویډیو وکتله، دا راته ووایي چې په اتریش کې څنګه تا یو انتخاب خپله وتریش چې اتریش یې واته راکې که
تصادفي اتریش ته راغله؟ زه لومړی چې زیاتره زموږ هیوادوال چې دوی د سروې د لارې اروپا ته را داخلیږي نو اتریش لومړنی هیواد دی. اول هنګري ده، هنګري پسې بیا اتریش دی. نو د اروپا د هیوادونو قانون یو دا شی دی چې مثلا کوم ملک کې د ګوتې ولګېدلې که دې ځای نه بیا ته بل ملک ته لاړ شي نو دغه ملک د بیرته را ډیپورټ کوي اولني ملک ته، ځکه ستا د ګوتې لګېدلې دي. زیاتره هلکان په فرانسه دي ځینو کې چې دي هغه بیا ډوبلین کېږي 18 میاشتې یو کال. خو زه چې څه وخت اتریش ته راغلم د اتریش خاورې ته سهار ټیم و چې موږ مثلا د اتریش هغه مرز سره یې خوشي کړو او راته یې ویل چې دغه مخامخ اوسټریا ده، تاسو مخامخ لاړ شئ. نو چې رښتیا ټیم څه وخت چې راورسېدو اتریش ته راننوتو خاورې ته، دغه کورونو په سر چې د اتریش بیرغ وکتلو، دغه د موټر موږ ته یې ویل موټرو ته به ګورئ چې هر لمبر پلیټ مثلا او اے یو اس استرالیا کې لیکلی نو تاسو همغلته مثلا تاسو پوه شئ تاسو اتریش ته داخل استئ. نو داسې یو احساس مو وکړو چې یعنې هغه ټولې سختیانې چې دا لاره کې تېرې شوې وي هغه یو خوا څه وخت چې اتریش خاورې ته را داخل شولو دا یو یعنې زما په ژوند کې هغه لومړی داسې خوشحالي وه چې ما وکتله چې یاره رښتیا هم چې د سختې په سره حادثه دی. بیا کلي کې موږ پولیسو ته ځان ورکړو، پولیسو بیا کیمپ ته راوړلو، بیا تقریبا یو میاشت پورې هملته کیمپ کې وو تر څو د کورونا ټیسټ او یو څه بل څه دغه ختم شو. بیا له هغې ځای موږ را تبدیل کړلو، موږ ته دولتي کور راکړلو او دولتي کور نه بس یو 6 میاشتې وروسته انټرویو راغله. د خدای فضل دی بیا یو تقریبا دا یو میاشت شاوخوا به کېږي چې بیا ما ته په دغه هېواد کې سیاسي اسناد راغله. ډېر ښه شو. څنګه د کورنۍ د سره ته خو یوازې راغللې، کورنۍ شته، ماشومان، میرمن، مور طبعا مور و پلار خو شکر ده شته، د هغو سره په اړیکه کې هغوی څه وایي؟ او شکر خدای فضل دی، زما میرمن ده، یو مې لور ده، 2 مې زامن دي. لور مې واورین ده او زوی نوم مې جواد دی، بل چې دی حماد دی. هغوی ښه دي، تماس کې دي. کله کله زه مور سره غږېږم، مور مې راته وایي چې اول کې زه خفه وم چې ته تللی وي، خو اوسنی وضعیت چې زه ګورم ډېر خوشحاله یم چې ته په خیر څخه تللی یې هملته یې. نن سبا وخت داسې دی چې په اروپا کې په وطن کې زیاتره خلک د دې کوشش کوي چې راووځي له وطنه راشي اروپایي هېوادونو ته، خو دغه سختې او دغه تنګې چې بیا لار کې تېر کړي بیا دلته راشي نو خو اکثر تاسې خوش قسمته وای، خو ډېر داسې کلیپونه راځي یا داسې ویډیوګانې راځي لکه تېره څو ورځې وړاندې د ایټالیا کې یوه کښتۍ ډوبه شوه که نه، خطر پکې ډېر دی، یعنې ډېر نیکمرغه انسانان راوځي له دې خطر نه. څنګه محسوسوئ دلته مسافرۍ کې چې اول ځل د اشپزي کوله، ځان ته د دیګی هغه کو، د مور د لاس، د میرمنې د لاس خواړه پسې خفه شوی که نه؟ طبعا ډېر خفه شوی یم او ما د په اشپزۍ کې تر ټولو چې بدې مې راځي هغه پیاز مې د کول دي چې دا سړی سخت مذهبي ده. مالې په ژړا کوي دی نو وکړي دی راوباسي. او پیاز سړی سخت یعنې دا مې ډېر بدې راځي اشپزۍ کې. نور چې یو ځای کې چې خپله ځان ته څه برابر نه کړي، ځکه کیمپ کې خو د سره ملګري نه وي، دولتي کورونو کې هم د سره ملګري نه وي، بل دلته بیا ټول سیستم داسې چې دا په نوبت باندې مثلا یو ورځ به ته دې کې بل ورځ به بل ملګری کوي، نو مجبور یې چې بیا یاد کړي، که د هرې طریقې کور ته زنګ وهي د کور د طریقې یادې یا بس یوټیوب ګوري چې هر ځای نه هغه اشپزي به یادې، دا ضرور ده په مسافرۍ کې. بالکل. څنګه لکه دلته راغللې کار دې پیدا که یو 2 روپۍ هم درته لاسته راځي، پیسې کورنۍ سره مرسته کوې، دغه سهولتونه دي د دې جي یا ووایم یو نیم ښایست یا هیله مندي ده د اروپا چې کار شته ده، انسان چې کار کوي او لاسته راوړنې لري. نو څه خواږه د وطن څه خواږه دي چې هغه دلته نشته؟ کوم شیان دي چې ته ورپسې خفه شوی؟ دلته خو صحیح ده چې جنګ نشته، فضا آرامه ده، خلک ښه سلوک کوي، خو څه شي پسې ډېر خفه شوی چې هغه وطن کې و او دلته نشته؟ والا د وطن کاڼي بوټي پسې خفه شوي، یعنې وطن دلته هر څه شته دی، د زندګۍ ټول سهولت شته دی، خو یو شی چې هلته نشته هغه مینه او محبت دی. چې یو ځای ملګري کښېني، مثلا کورنۍ سره کښېني، مجلس وکړي، دا شی دلته نشته. دلته هر سړی په خپل سر باندې دی،
که ملګری دی هغه هم کار ته ځي، ته به داسې وخت کې کار ته ځي چې هغه راشي، ته چې کار ته ځي هغه به راځي، هغه چې راځي ته به ځي. یعنې موږ په هفتو دا ملګري ما سره کور کې دي 4 نفره، موږ په هفتو یو بل نه ګورو. یعنې دلته یو شی چې مینه او محبت هر سړی ځاني دی، دا چې په خپل سر باندې نه. نو د تاسو د خبرو نه داسې معلومیږي چې دلته انسان صرف د کار لپاره پیدا شوی دی، چې انسان ماشین ګرځي او کار کوي. بلې دلته به کار ونه کړي. یعنې اوس وخت کې خو ماته دولت ماته څه نه راکوي. تر هغه وخت پورې دولت موږ ته څه راکول چې مثلا اسناد مې نو څه چې اسناد راکړه، نور بل ته زه کار کوم، دولت ته مالیه ورکوم، ټکس به ورکوم، خپل ځان به ساتم، کور کرا به ورکوم. نو دې دپاره باید زه کار وکړم. نو ما چې اسناد واخیست په اوله میاشت بس دلته لاړم او بس ډېری ملګري ورته اوبر وایي، دغه ډیلیوري سیستم دی، مثلا هوټلونو نه ډوډۍ اخلو کورونو ته وړو. بس په اوله میاشت مې دغه شروع کړه. حالانکه سخته مو ځکه زما ژبه د دې ژبه دودج ده، زما هسې خاص نه ده یاده، خو بس انګلیش بس ګزاره کوو ورسره. بس هغه سړی پوه کوو چې ډوډۍ م درته راوړې ده، کور راښکته شه یا کور نمبر دغه شی نه. ښه نو ښایي ټوله ورځ به نو د ډوډۍ خوشبويي در سره وي، ته به وږی کېږم زر نه چې ډوډۍ خوشبويي به در سره مال وي د ډوډۍ. د دې خلکو ډوډۍ او غذا او زمونږ دا ډېر فرق کوي. دوی چې څه خوري هغه مونږ نه خورو، او مونږ چې څه خورو هغه دوی نه خوري. بالکل بالکل. څنګه ده دا د روزه را روانه ده، تاسې تیره روزه کې څنګه وایي اختر، خو موږ تاسې پوهېږو چې دلته اختر نشته ده، خو اخترونه ټول پاتې دي. د اختر په شپو ورځو کې څنګه خفه وي او دا د بل اختر را روان دی؟ والا دلته خو تیر اختر چې و زموږ په کار کې و، یعنې مور پلار مې راته زنګ ووهل، ویل چې اختر دی، ما لې صبر وکړه زه کار نه راشم، بیا ته زنګ ووایم بیا خبرې کوو. نو اختر مبارکي ما له هغوی سره ماښام وکړله. بیا چې څه وخت له کاره راغلم نو ځکه دلته کار ته چې ځي دوی خلک دوی اختر چې دی کال اخره کې دی، مثلا دوی ته کرسمس وایي، هغه د دوی اختر دی. زموږ لپاره خو دلته اختر ښه. ډېره خوشحاله سومه. څه وخت اراده لرې چې څه هیله لرې لکه یو مسافر چې وطن جوړ شي لاړ شو په خیر سره، او که نه همدلته پاتې شو، دلته تلپاتې اوسو؟ دا خو د هر مسافر هیله او ارمان دی چې وطن جوړ شي، وطن کې امن راشي، کار زمینه مساعده شي، ټول لاړ شي خپل وطن ته. ولې چې دا کومه انرژي موږ دلته مصرفوو، دا چې په خپل وطن کې مصرف کړو وطن به ګلې ګلزار شي. خو اوس وخت کې وضعیت داسې نه دی چې موږ وطن ته بیرته وګرځو. اول نه چې زمینه مساعده شوه، انشاءالله چې وطن ته به ځو او په ګډه به د وطن د آبادۍ لپاره کار کوو. ډیره مننه چې له ما سره مو مرکه وکړله او خپل د زړه حال مو راته ویلې، ډېرې ښې کیسې مو وکړلې، ښایسته کلیپونه مو راته راولېږل. همیشه خوشحاله او ارامه اوسئ په دې هیله چې وطن آباد سي او موږ ټول بېرته وطن ته لاړ شو. خو زه به تا ته وایم چې ته د هغه نیکمرغو انسانانو څخه یې چې ته ژوندی راغللې. یو دویم دا چې تا زر تر زره د دې وطن کې یعنې ډیر خلک راغلي دي، نشنلټي تر اوسه پورې اسناد نه دي ترلاسه کړي، تاسو اسناد ترلاسه کړل او تاسو یو ښه کار لرئ. په دې هیله چې نور هم کامیاب اوسئ. ډیره ډیره مننه. خوشحاله سوم د مرکې نه له تاسو سره. تاسو نه یو جهان مننه چې موږ ته وخت راکړو، زموږ د مسافر غوښتنه مو وکړه. خدای مو آباد کړه، خوشحاله اوسئ، ښه وخت. مننه. خدای پامه. ډیره قدرمنو لیدونکو، د دې ساعته چې را سره وئ ډیره ډیره مننه. دغه د غنم رنګ محمدي خبرې تاسې واورېدې. غنم رنګ نه دی، نامخدا ماشاءالله سور سپین ښایسته ځوان دی. رښتیا هم سړی خفه کېږي. زموږ طاقت، زموږ ښایسته ځوانان، زموږ نازنین ځوانان چې عام ګودر عام کلی پې ښکلی ښکاري، هغه په دې وطنونو کې کار کوي. په دې هیله چې وطن آباد سي او زموږ دا ښایسته ځوانان د ښه طاقت او انرژي سره بیرته خپل وطن ته لاړ شي. دا هغه شتمنۍ دي چې دلته په دې کمرنګو هېوادونو کې ورک دي. دوی ته د خدای پاک وطن آباد کړي. ډېره مننه چې تر ساعته پورې له ما سره